Bismillahirrahmanirrahim da swatnews.com minawal wa assalamu alaikum katun ko zamu saranan salar se maujood de da dana bad abdul wahab se mutalliq tapusuna ko da da bacha khan malgar o khuda khedmatgar de او دوی چیرې د نن په کلجی د شلو کالو منځات تبلیغي استعمال تر مو باغه وخت دا عبد الوهاب صاحب عمر چېونه هغه تقریبا 35 36 سالو اجي صاحب د عبد الوهاب سره او صاحب سره ملاقات څنګه شیو او سیادونه سره درته یاد دي زستا شو کریادات کومه چې تا ما خو په جنن تا د زراز وسما دا تا زما سره نیکی وکړه او دا نیکی دا عبدالوهاب سے پنے کے خود پاک شامل کا آمین عبدالوهاب سے ب زچی 1960 کے تلم کنا آغا وقت کی منگ پا پیخور کیو ہاں نو زو پاو کم پا اتر روپے دا لاور ٹکٹ ہو صحیح او بیا چی لاور تلاڑ ما شاید مسجد میں اوکتا او بیا لگون دے نا وقت شو بیا ما دی گر وقت زو ریوان تا روان شو ما یو روپے میں ورکڑا دول اسانے دا ریوان ٹکٹ ہو صحیح نو بیا زما یو مرگر یو محمد مومن صاحب اغا پکے آل تتلے ہو صحیح اغا چی ماو لی دو نو زور دیر خوشحالوں شو ما بیا منگا دا عبدالوهاب صاحب دومرا خدمت دے چی ټول دنیا ته هغه د اسلام هغه تبلیغ او دعوت رسول دي مختلف ملکونو ته غیر اسلامي ملکونو ته دغه رسول دي دینی خدمت او دی خو دومره عظیم شخصیت ته کنه چې د دومره عظیم شخصیت په دې شلمه یوشتمه صده کې نشته صحیح او دی د ده سره مولانا جمشید صاحب دا غوم عمر د ده سره کال نیم پراخو نو پاغه وخت کې خلق ډېر کم دا وزیرستان والا براتل تور پر کولا والا او منگ با لگو اغی با دومرا زور کل چس غڑی بے سلور میشت تا پاتی کو او زما سره خو یو مرګری و منګه دیارلس ورځې تیرې کړې وې او زه به د تا ته ووایم چې ډوډۍ کې به انګولی کې به غوړي نو خو دومره به خوږ وو چې زه تا ته نه شم ویلی چې منګه هغه انګولی خوړلې دی که نه دې کې قدرتی یو ذائقه وه او مولانا جمشید صاحب عبدالوهاب صاحب به ډوډۍ په خپله منږ باندې بدرسن خان مکې خدا او مولانا جمشید صاحب به دوه کنډولونه د خورو د اوبو په لاس کې نیولي وو او دومره زه خو منګه دیارلس ورځې تیرې کړې منګه چیپ نه وه دلیلی
چا وقت کے نوا وا خو پرٹیشن کے نوا پا مرکز کے او مرکز پلستر نو شوے یو زوم زدانو ہم چو ورکوٹ جمعات عظیم جمعات ہو خو دغے لگو آتے لگو آتے لگو نو منگا زو اس دا عبدالوہاب سے پمرگا طول دنیا مسلماناتوں تا تعزیت لے گما اور دا طول دنیا مسلمانانو آغا مجازی پلارو آغا دا دین دومرا خدمت کرے دے چی دا غمرا خدمت او ما دو مولیان دا سی جوڑا نی دیلی لئے یو جمشید صاحب یو عبدالوہاب صاحب دی دوارا دا سی او لکا خپل رونا صحیح او دی دی پا منز کی چا تا اختلاف ورا گلے نا دی دیرہ منہ نا کتون کو دا سوات نیوز تاستا دا سالار سے دا خبری آوری دی دو وی چی ارا کلا زد شل کالو منو زد تلی اوما رایوان تا آل تا پلستریم نویشوی آل تا دیر ساده جوندو دا سل یو نیم سل کسانو پا آغا مرکز کی نن شکر الحمدللہ پا لکاو خلق آغی تزی دا یاد داشتو چی من تاستا درور رسول اجازت را کئی دا اللہ پا مان